मज़ीद साहिबान मुबारकान द उलूम न बहुम मंगो तासु मुस्तफ़िद कीगू नाथवानान व हज़रात द खैस्ता आवाज़ न बबंगो सासो खपल वगुना खपल ईमान ताज़ा को उस ख्वास को माँ द नाज शरीफ द पारा द KPK मशहूर नाथवान मोहतरम मकाम इज़्ज़त माब आली जनाब मोहतरम ज़ैनुल आबिदीन मदनी सेफ्ता कि अगर रासी और दखुल मखसूस अंदाज के दाकई करीम अलैहिस्सलाम मुबारक मदह सराई होगी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। देर अदब सरा तवज्जो शहीज़ा अवल यो आयात शरीफ तिलावत को और ब्या मुख्तसर यो कलाम पेश को बे इजाज़त अखलम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अला इन्न औलिया अल्लाह अला الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله وذلك هو الفوز العظيم صدق الله العلي नबियानों के सरदार रसूलुल्लाह दे ग्रान पाक परवरदिगार रसूलुल्लाह दे शफाअत बमुकवी मुसलमानानों जिम्मेवार नबी मुख्तार रसूलुल्लाह दे पाक अल्लाह भी खत्म कड़ी नबूवत दे बेमिसाल जलवदार रसूलुल्लाह दे नो द दुनिया दा खुल टूल वर्त हैरान दी दीर खैस्ता औ हुसनदार रसूलुल्लाह दे नो द दुनिया दाखुल टूल वर्त हैरान दी ए द दुनिया दाखुल टूल वर्त हैरान दी दीर खैस्ता औ हुसनदार रसूलुल्लाह दे अल्लाह सलाम दे डाक बाबा जान तमो सलाम दे डाक बाबा जान तमो सलाम दे डाक बाबा जान तमो सलाम दे अल्लाह और रसूल मिना अल्लाह और रसूल मिना औलिया उल पैगाम दे डाक बाबा
जानत में सलाम दे, डाक बाबा जानत में सलाम दे, डाक बाबा जानत में सलाम दे। अल्लाह और दरअसल सलकड़ मिन मोहब्बत हर यौम मुसलमान द पार दिलवी सआदत, हर यौम मुसलमान द पार दिलवी सआदत। स अजीम पेशवा, स अजीम पेशवा ज़मुन नबी आखिरुल अनाम दे, डाक बाबा जानत मो सलाम दे, डाक बाबा जानत मो सलाम दे। अल्लाह और रसूल बिना औलिया उलवी पैगाम दे, डाक बाबा जानत मो सलाम दे, डाक बाबा जानत मो सलाम दे। हर चान बसियात मिन कौ रसूलुल्लाह सरा, दग मिन दप हकीकत की द अल्लाह सरा, दग मिन दप हकीकत की द अल्लाह सरा। नो दी बांदी गवा, दी बांदी गवा द पाक अल्लाह अजीम कलाम दे, डाक बाबा जानत मो सलाम दे, डाक बाबा जानत मो सलाम दे। मिनत जाना अहल बेतो इबादत दे, चावर सर मिन उकड़ा डालवे सआदत दे, चावर सर मिन उकड़ा डालवे सआदत दे। इमाम हसन इमाम हुसैन क़ब्ल ज़मुन इमाम दे, डाक बाबा जानत मो सलाम दे, डाक बाबा जानत मो सलाम दे। हजरत हाफिज अब्दुल मालिक साहिब क्रमियात इज़्ज़त मआबा, और गुल दे द शेख गुल साहिब गुलशन इज़्ज़त मआबा, गुल दे द शेख गुल साहिब गुलशन खुले गुलाबा। न पाक अल्लाह वरकड़ी औलिया तलवी मुकाम दे, डाक बाबा जानत मो सलाम दे, डाक बाबा जानत मो सलाम दे। और शेख नूरुल हक कादरी दे सुमरान जवले, तासु वर्ता उगोरई महफल दी पदवी खुले, तासु वर्ता उगोरई महफल दी ददवी खुले। दुई बांदी खैस्ता महफला, दुई बांदी खैस्ता महफल फैज़ द दिल डेर आम दे, डाक बाबा जानत मो सलाम दे, द डाक द बाबा सुमरा खुले जानशीना। पमिन बकड़ मिया दरता हजरत सईद हुसैना, पमिन बकड़ मिया दरता हजरत शेख सईद हुसैना। लुई अखलाक लरी आशिक नबी खैरुल अनाम दे, डाक बाबा जानत में सलाम दे, डाक बाबा जानत में सलाम दे। ज़ैनुल आबिदीन फखर बेकुम अपन निस्बता, निस्बत लरम साहिब द पीर सबाक हजरता, निस्बत लरम साहिब द पीर सबाक साहिब हजरता। पमीन में जुड़ कड़े मुख्तसर दगा कलाम दे, डाक बाबा जानत में सलाम दे, डाक बाबा जानत में सलाम दे। नारे तकबीर समद मिनी नारे आखिरी जवाब, नारे तकबीर, नारे रिसाला,
सल्लल्लाहु अलैहि जज़ाकल्लाह बारकल्लाह ज़बून खुश नसीबी दा कि प्रोग्राम तक तशरीफ़ आवरी वकरला बक़ियत सलफ़ मंबउल फ़यूज़ वल बरक़ात मोहतरम मकाम इज़्ज़त माब पीर तरीक़त रहब शरीयत हाफिज़ अब्दुल मालिक अल क़ादरी दामत बरकातुहुल आलिया ज़ेब सज्जादा आस्ताना आलिया क़ादरिया लंडी गोतल शरीफ कदरदानो उस द आगे अजीम हस्ते बयान बांधे मुंग वक़्फ़ुल वगुन ख्वाग को चिकम अजीम हस्ते द साहिब मुबारक सरा द गौद समान डाक इस्माइल खेल शरीफ बाबा जान सरा डेर ज़्याद मुलाकातुना सोहबतुना रागली दी द साहिब मुबारक डेर दुआगाने दगी सर दी जमा मुराद जरनैन अहले सुन्नत कायद अहले सुन्नत इज़्ज़त माब आली जनाब मोहतरम मुकर्रम डॉक्टर सेनेटर नूरुल हक अल क़ादरी दामत बरकातुहुल आलिया दी दगी मुबारक पर इस्तेकबाल के दयोसो पुरजोश नारो जवाबू नरा के नारा तकबीर नारा रिसालत साहिबान मुबारकान उलमाए अहले सुन्नत हक व सदाकत की निशानी नूरुल हक अल क़ादरी। जल्ल जलालुहु व अम्म नवालुहु व अज़्ज़ शानुहु व ला इलाहा गैरुहु। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला हबीबिना व नबिय्यिना सय्यिदिना मुहम्मदिन व आलिहि व अस्हाबिहि व अहले बैतिहि व अज़वाजिहि व ज़ुर्रिय्यातिहि अजमईन। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। बशौक़ सर दुरूद शरीफ अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिनिल फ़ातिहि लिमा उग़लिक़ वल ख़ातिमि लिमा सबक़ अन्नासिरिल हक़्क़ि बिल हक़्क़ वल हादी इला सिरातिकल मुस्तक़ीम सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि हक़्क़ क़द्रिहि व मिक़दारिहिल अज़ीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यिदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यिदी या हबीबल्लाह। स्टेज बांधे मौजूद दिमुंगा तासो मुक़्तदायान और पेशवायान साहिबान मुबारकान ढेर गणश्मेर दलता उलमा नास्ती हाफिजान नास्ती नातख़वानान नास्ती और सुम रशीदल तरागलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आशिकानो और डाक बाबा जान रहमतुल्लाह अलैह मुहब्बीन व मुरीदान टोलो ता अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुंगा सर मजलिस के बतौर ख़ास बेज़िक्र हुक्म पाक पटन शरीफ दीवान साहब जोए नास्ते और मौजूद दे और तासो तदा पतई जदे मुंगा मशाइख और बुजुर्गान दागुई दा ख्याल और सोचो जे पुख्वा ज़माना की यो तबे इक़लीम हिंद वे और बल तबे इक़लीम सिंध वे दाउस चुकुम पाकिस्तान दे दारे मुंगा दा मौजूदा पंजाब
او سند او دا علاقه دې ته به اقلیم سند وي او د واګا بارډر نه پلو دغه ته به اقلیم هند وي نو د مونږه د صاحبانو دا سوچ او خیال او نظریه او عقیده وا چې د اقلیم هند روحانی سلطنت عطای رسول معین الهند خواجہ معین الدین چشتی سنجری اجمیری رحمت اللہ علیہ سره دی او د سند چې کوم موجوده پاکستان دی د دغه روحانی بادشاہی او سلطنت د حضرت بابا فرید الدین گنج شکر رحمت اللہ علیہ اغله د خدای پاک ورکړی دی د زاغته د ستاسو طرفنا او دا د ډاک بابا جان رحمت الله علیه دا کور او دا خانقاه دا د چشتیانو مرکز دی او د قادریانو مرکز دی زه هغوی ته ستړي مشیم وایم او په خیر علیم وایم زه د سید حسین صاحب د دوی ډیره شکریه ادا کوم د مونږه رور دی د مونږه بچی دی او داسې معشوم د مونږ والد صاحب ته سیو مبارک راوستلی و چې دا زه دلته د جنیدیې په مدرسه کې داخلومه الحمدلله هغه ټول جنیدي او قادري او چشتي ټول فیضان او برکت الله خدای پاک ورکړی دی او زه شکریه په دې ادا کوم چې د بابا جان رحمت الله علیه دا ګلستان دا چمن او دا باغیچه د علم په صورت کې د عمل په صورت کې د ذکر په صورت کې او د روحانیت په صورت کې الله تعالی په دغه باندې آباد او قائم او دائم ساتلی او الله تبارک وتعالی بدا کوي دا یاد ولرئ مونږه چې دغه صاحبان له دلته راشو دا کلم دا عقیده مه ساتئ چې دا چې راشو مونږه دلته ګوندې خالي زولې به د دغه ځای نه ځو د صاحبانو دربار نه د صاحبانو د دربار خو ډېر لویه خبره ده د هندوستان لوی علمي شخصیت چې د بریلی او دیوبندي د دواړو مکتب فکر استاد دی شاه عبدالعزیز محدث دهلوي رحمت الله علیه هغه فرمایلی دي چې هر کله یو ژوندی د یو مړي قبر له لاړ یو ژوندی د مړي قبر له لاړ نو یا به دا ژوندی په ولایت کې په بزرګۍ کې په بندګۍ کې په عبادت کې په تقوا کې د دغه قبر خاوند نه اوچتي یا به دا قبر خاوند په ولایت کې په تقوا کې په بزرګۍ کې دغه راتلونکي زیارت کوونکي نه بهتري که دغه ورتلونکي کې الله تعالی زور اچولی د ده فیض او برکت خدای پاک مړي ته وررسوي او که هغه صاحب قبر کې الله تعالی کمال او تصرف او تقوا او بزرګي د ده نه اوچتی نو د هغه نه الله تبارک وتعالی دله فیض ورکوي د اولیاء کرامو د دغو هستیانو دا یاد ولرئ ډاک بابا جان رحمت الله علیه غوندې شخصیت دا چې د دنیا ته راغلي دا په دې دنیا کې ملماني دغه په دنیا کې د دې دنیا سره د دوی هیڅ تعلق نه وي که مونږ سره به دلته ناستو که ګرځېده به که جنازې به کولې که دعاګانې به کولې که میلادونه به کول که ذکر به کول دا موجود په دغه دنیا کې وو لیکن تعلق د هغې دنیا او د رب الله تعالی سره وه او دا چې کله د مونږ صوفیاو لیکلي وي چې کله یو ولی الله قبر ته لاړ شي د هغه روحانیت روحاني طاقتونه داسې شي لکه توره په دنیا کې داسې وي لکه په تیکي کې چې پرته وي او چې کله قبر ته ورسي داسې ورسي لکه د تیکي نه چې بهر راوځي د اولیاء کرامو سره هغه خلق چې د نیکانو صالحانو سره د چا نسبت دی د چا تعلق دی
د چا ورسره دوستي ده دا یاد ولرئ صوفیاو لیکلي دي چې من نظر الیه ولی الله فقد سعد من نظر الی ولی الله فقد سعد چا چې د الله دوست ته نظر وکړه دل الله تبارک وتعالی نیکبختي ورکړه ومن نظر الیه ولی الله فقد سعد واسعد چاته چې الله تعالی دوست ولی الله نظر وکي نو دی خو څه نیکبخته شو چې په ده کې الله تعالی دا طاقت راولي چې دی چاته نظر وکړه هغه به هم نیکبخته شي دا طاقت ته اولیاء کرامو په صحبت کې ځکه نیکانو خلکو سره تعلق نیکانو خلکو سره دوستی زمونږ صوفیاو زه دا خبره درته د تصوف د کتابونو نه د مختلف ځایونو نه کومه لیکلي دي زمونږ صوفیاو لیکلي دي چې چا دا غواړي چې ماته د الله تبارک وتعالی د رحمت په نظر سره وګوري او ما کله کله د بابا جان رحمت الله علیه په دغه نوم کې زه خیال او توجه کومه نو رحمت او کریم دا دواړه هغه صفتونه دي رحمت چې دی دا الله تعالی د ذات هم صفت دی او د رسول الله هم صفت دی رحمت للعالمین دی او کریم دا د الله تبارک وتعالی هم نوم دی او سیدنا کریم صلی الله علیه وسلم دا د چشتیانو وظیفه هم ده دا د رسول الله هم نوم دی او دا دواړه نومونه د ډاک بابا جان رحمت الله علیه د ده په دې نوم کې خدای پاک را جمع کړي دي رحمت او کرم دواړه د ده مبارک په دې نوم کې خدای را جمع کړي نو الله تعالی صوفیا لیکي چې تاسو د الله تعالی د نیکانو بندگانو سره خپل تعلق جوړ کړئ او د یو صالح بنده په زړه باندې خپل نوم ولیکئ چې هغه ستا ته دومره ځان ورته ورخوږ کړې چې د هغه په خپل زړه باندې د ستا نوم ولیکي او چې کله هغه په خپل زړه باندې د ستا نوم ولیکي نو بیا یې څه فایده ده فایده یې دا ده چې الله تعالی شب و روز کې هر شب و روز کې او یا کرتا د عارفینو زړونو ته په نظر د رحمت سره ګوري که په هغه زړه کې د ستا نوم لیکل شوی وي الله تعالی د هغې رحمت په نظر کې به توم راشي د صاحبانو سره د بزرګانو سره د دوی سره تعلق د دوی سره نسبت داسې مونږ وایو چې مونږ قادری او زه چشتی یم او زه سهروردي یم او زه نقشبندي یم او زه تیجانی یم او زه قلندري یم او زه اویسي یم او زه دا سلسله کې یم او په دغه سلسله کې یم دغه سلسلې مطلب څه دی چې د ما په غاړه کې پړی او مهار دا د دغه اولیاو دی د ما د غاړې دا مهار دغه اولیاو په لاس کې نیولی او دا چې جنت ته او د نجات په لار باندې ځي انشاءالله تعالی مونږ او تاسو به هم ځان سره بیو خو شرط به صرف یو وي شرط دا دی چې ایمان او عقیده کومه چې دغه صاحبانو ایمان کومه چې د صاحبانو عقیده وه په هغه عقیده او په هغه ایمان باندې قائم او دائم پاتې شو الله تبارک وتعالی فرمایي یا ایها الذین آمنوا اتقوا یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله وکونوا مع الصادقین د الله تبارک وتعالی حکم دی چې د ستاسو معیت دا د صادقینو خلکو سره وکړئ هغه خلک چې هغوی دا ژوند پر اشتیاو باندې تیر کړی او پر اختیاو باندې تیر کړی او د هغوی ژوند دا د نمود او د نمایش او د دوکې نو او چې کله د دغه خلکو سره چا تعلق پیدا شي نو بیا هغه که ډېر هم بدکاري هغه که ډېر هم سیاکاري قرآن پاک کې سورت کهف کې سورت کهف د قرآن پاک بالکل منځ دی او زه درته وایم چې په حدیثو کې د دې فضیلت دا راغلی چې څوک سورت کهف د جمعې په ورځ باندې ووایي
لاس اوچت کې چې چا قرآن ویلې د جمعې په ورځ به وایي سورت کهف چې سورت کهف څوک د جمعې په ورځ وایي نو د راتلونکي جمعې پورې د جمله ګناهونو دپاره خدای پاک کفاره ګرځوي چې په بله جمعې بیا ووایي هغې جمعې پورې دا د ګناهونو خدای پاک کفاره ګرځوي په سورت کهف کې چې مونږ او تاسو تلاوت کوو یا امام راته په ختم کې وایي او یا راته په محراب کې وایي په فرض مانځه کې نو په هغه کې الله تبارک وتعالی د اصحاب کهف ذکر کوي اصحاب کهف چې وو هغه خو اصحاب کهف هغه خو متقیانو هغه خو انبیانو هغه خو اولیاو لیکن هغوی سره الله تبارک وتعالی وکلبهم باسط ذراعیه بالوسید دا هغوی د سپي ذکر هم کوي او وایي چې دا د اصحاب کهفو سپیو او د مونږ د علما شیوخ الوظایف ناست دي دا چې کله چاته د مشکلاتو د حل دپاره د نظر نه د ساتلو دپاره د لارو د کلاولو دپاره یو تعویز او نسخه لیکي په هغې کې د اصحاب کهفو نوم ولیکي او په منځ کې ورته ولیکي چې قطمیر د هغه سپي نوم دی او هغه سپی به د قیامت په ورځ باندې الله تبارک وتعالی د لوی د رحمت شان سره جنت ته خدای پاک بوزي آیا دغه سپي منځونه کړي وو آیا روژې نیولې وې آیا عبادتونه یې کړي وو نه د صالحینو دغو ځان پسې شاړه دوی به ورته وایي چې قورې شه او هغه ورپسې روان وو الله تبارک وتعالی دا اعزاز او شرافت ورله ورکړه او د قرآن په منځ کې د هغه سپي الله تبارک وتعالی ذکر وکړو د ما او ستا د تعلیم دپاره د ما او ستا د نصیحت دپاره د ما او ستا د پند او د موعظت دپاره هغې ذکر الله تبارک وتعالی وکړو خبره خلاصومه د سعدي بابا حافظ سعدي شیرازي ډېر لوی شخصیت تیر شوی سعدي بابا په دې خبره باندې چې هغه فرمایي په خپل کلام کې چې ګلې خوشبوی یو مثال ورکوي چې ګلې خوشبوی در حمام روزه رسید از دست محبوبه بدستم چې یو ځل زه په حمام کې ناستم او ډېره خوشبویه خاوره وه خاوره راله چا راکړه چې ما ته راورسېده نو بدو گفتم که مشکو یا عبیری که از خوشبوی دلاویزه تو مستم ما ته نه تپوس وکړه چې ته مشکې که ته عنبرې ستا دې خوشبویۍ خو زما دا زړه خوشحال که او روح مې ورسره خوشحال شو دا سعدي بابا مثال ورکوي نو فرمایي چې په جواب کې راته هغه خاورې کومه خټه چې ما ته خوشبویه میلاو وه هغې راته وی بگفتا من گلی ناچیز بودم راته ویې چې زه خو هغه ناچیزه خاوره یم چې په ځمکو کې پرته ولکن مدت با گل نشستم لیکن لږ وخت د ګل په خوا کې پاتې شوم جمال هم نشین در من اثر کرد د هغه ګل په خوا کې چې زه پاتې شوم هغه ګل هغه ښکلا او خوشبویۍ په ما باندې اثر وکړ وگرنه من تو آخاکم که هستم زه خو ما هغه خاوره یم چې کومه خاوره پرته یي په ځمکو باندې خو د ګل سره نزدېکت د اثر ګلونو سره ځان نږدې کړئ ګلونو سره ور نږدې شئ خوشبویي واخلئ د دوی په نقش قدم او د دوی په لار باندې روان شئ د دوی د ذکر په حلقو کې شامل شئ د دوی نه تسبیح واخلئ او ذکر واخلئ زموږ صوفیا لیکلي چې منشور د ولایت که څوک د ولایت په لار باندې تلل غواړي د دې لپاره چې کوم منشور دی هغه ذکر الله د الله تبارک وتعالی ذکر دی الله تبارک وتعالی ذکر خپل کړی یو صحابي یو بدوی د حجة الوداع په موقع کې حضور صلی الله علیه وسلم ناراضي اور تو فرمایي چې قربان
ما ته یو مختصر زبانډچی ما کلیوالې ما زما ډېر عقل او سوچ نشته ما ته یو مختصر خبره وښایه چې په هغې باندې زه خپل رب سره ملاو شم او رب رانه راضي شي حضور ورته وفرمایل چې ای بچیا ته هر وخت داسې حالت کې اوسېږه و چې لسانو کا رطب بذکر الله ستا دا ژبه د الله په ذکر باندې لمدی دغه لار خپله که او په دې باندې روان شه صاحبینو د صاحبانو دا لار دا نقش قدم دا د الله تبارک وتعالی د ذکر دا د الله تبارک وتعالی د معرفت تا او د دوی چې کومه دا یاد ولرئ که د دوی د عقیدې سره د ډاک بابا جان صاحب رحمت الله علیه او زموږ د صاحبانو چې کومه عقیده وه هغه عقیده کومه وه د اهل سنت والجماعت وه په دغه عقیده باندې چې تاسو قایم وئ او د دغه صاحبانو سره مو نسبت وي هیڅ قسم طوفان او مصیبت او بلا دا درته نه په دنیا کې څه ویلی شي او انشاءالله تعالی آخرت کې به هم د دوی په جولۍ کې او د دوی په لښکر کې انشاءالله جنت طرف ته روان یو وما علینا الا البلاغ जज़ाक अल्लाह माशाल्लाह कदरदानो द हज़रत साहिब मुबारक द ओ शरीफ पर मुनासबत सरदा प्रोग्राम मुनक़िद दे पैगाम औलिया कॉन्फ्रेंस द साहिब मुबारक द योम वफ़ात पर मुनासबत सर मुनक़िद दे आज ये पैगाम औलिया कॉन्फ्रेंस गौस ज़मान डाक इस्माइल खेल शरीफ बाबा जान की और शरीफ की मुनासबत से मुनक़िद किया गया है। चूँकि किबला पाक वतन शरीफ से दीवान हामिद मसूद चिश्ती फ़ारूकी दामत बरकातुहुल आलिया तशरीफ़ लाए हैं तो मुझे हज़रत साहिब मुबारक की एक करामत याद आ गई, वो आपकी खिदमत में अर्ज़ कर दूँ। 2011 या 12 का साल था, मुहर्रमुल हराम का महीना था, जन्नती दरवाज़ा खुल चुका था। साहिब मुबारक की खिदमत में ये नाचीज़ और मदरसे के कुछ असातिज़ा और तलबा किराम पेश हुए। साहिब मुबारक से अर्ज़ की हुजूर हमें इजाज़त दें कि हम जन्नती दरवाज़े से गुज़रने के लिए, ये सादत हासिल करने के लिए बाबा साहिब मुबारक के दरबार शरीफ हाजिर हों। हज़रत साहिब मुबारक बाबा साहब फरमाते थे तो हज़रत साहिब मुबारक ने फरमाया कि तुम्हें इजाज़त है, हमें दुआ दी। और दुआ देते हुए दो काम हज़रत साहिब मुबारक ने फरमाए। एक फरमाया कि बेटा आखिर में जाना अच्छा होता है। एक ये बात फरमाई कि अगर आखिर में जाओ तो बहुत अच्छा होगा। दूसरी बात ये फरमाई कि 2000 रुपये ये मेरी तरफ से जो तुम खर्चा करोगे अपने पैसों में शामिल कर लेना। 2000 रुपये हज़रत साहिब मुबारक ने अपनी जेब से हमें इनायत फरमाए और साहिब मुबारक ने फरमाया कि आखिर में जाना अच्छा होता है। जब हम मदरसे के असातिज़ा और तलबा किराम हुजूर बाबा साहिब रहमतुल्लाहि ताला अलैह के दरबार शरीफ पहुंचे और जब उस लाइन में लगे और जब वहां लाइन रुक जाती थी तो हमारा ये नारा होता था, अल्लाह मोहम्मद चार यार हाजी ख्वाजा कुतुब फरीद हक फरीद या फरीद हक फरीद या फरीद हक करीम या करीम। तो जब ये नारा हमारा लगता था रास्ता खुल जाता था। और याद रखिए जो साहिब मुबारक के अल्फाज थे कि आखिर में जाना अच्छा होता है। किबला जब हम जन्नती दरवाजे से जैसे ही गुजरे हैं, हम तकरीबन 11-12 अफराद थे, जैसे ही आखिरी फर्द निकला पीछे से दरवाजा बंद हो गया। तो साहिब मुबारक ने पहले ही फरमा दिया था कि आखिर में जाना अच्छा होता है। सारी रात हमने इंतजार किया, लेकिन सुबह फजर की अजान के करीब साहिब मुबारक ने पहले ही देख लिया था कि मेरे ये मुरीद, मेरे ये आशिक सबसे आखिर में ही जाएंगे। और जब हम वापस दरबार शरीफ में सलाम करके जन्नती दरवाजे से गुजर कर हम वापस अपने जामिया पहुंचे, रास्ते में जितनी सीएनजी, जितने खाने पीने का जो भी खर्चा हुआ था, जब सारा हिसाब लगाया हर फर्द पर 2000 रुपये आए थे। वो 2000 रुपये जो साहिब मुबारक ने जाने से पहले हमें अता फरमाए थे कि मेरी तरफ से भी ये पैसे शामिल कर लो, वही 2-2 हज़ार रुपये खर्चा हुआ।
तो सामिन वकार हुजूर बाबा फरीदुद्दीन वल मिल्ला गंज शकर रहमतुल्लाह ताला अलैह के दरबार में जो जन्नती दरवाजा है, कुछ लोग कहते हैं कि ये कैसे जन्नती दरवाजा हो सकता है, जन्नत है आसमानों के ऊपर, दरवाजा यहाँ कैसे आ सकता है। उन लोगों के लिए बात अर्ज कर दूं कि रिवायात में मौजूद है अल जन्नत तहत अक़दामिल उम्महात, जन्नत माओ के कदमों तले है। सही मुस्लिम की हदीस है अल जन्नत तहत ज़लाल सुयूफ, जन्नत तलवारों के साए तले है। जामिउ तिर्मिज़ी की हदीस है, हुजूर ने फरमाया अल वालिदु औसतु अबवाबिल जन्ना, बाप जन्नत का दरमियानी दरवाजा है। हुजूर ने बाप को जन्नत का दरमियानी दरवाजा फरमाया, जन्नत को माओ के कदमों तले फरमाया, जन्नत को तलवारों के साए तले फरमाया। माँ कौन होती है? एक बच्चे की प्रेगनेंसी की तकालीफ बर्दाश्त करने वाली, डिलीवरी की तकालीफ बर्दाश्त करने वाली, बच्चे की तरबियत की तकालीफ बर्दाश्त करने वाली। एक माँ बच्चे की तकालीफ बर्दाश्त करने पर उसके कदमों तले जन्नत आ जाती है। जो अल्लाह का वली सारी उम्र सैकड़ों लोगों को रुश्द व हिदायत देता रहा, सैकड़ों लोगों को जहन्नुम से बचाकर जन्नत की तरफ लाता रहा, जन्नत का दरवाजा वहां नहीं होगा तो कहां होगा। तो याद रखिए हुजूर बाबा फरीदुद्दीन वल मिल्ला, उनके जन्नती दरवाजे के साए मुबारक भी हमारे मोतकिद थे। हमें खुद साए मुबारक इजाजत इनायत फरमाते थे। साए मुबारक के बहुत से मुरीद हर साल जाते हैं, साए मुबारक की इजाजत से जाते थे। अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारा आस्थाना है। हुजूर बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर रहमतुल्लाह ताला अलैह का आस्थाना पाक पतन शरीफ हमारे साए मुबारक की मोहब्बत व अकीदों का मरकज़ है, हमारा भी मोहब्बत व अकीदत का मरकज़ है। अल्लाह करीम हमने अपने अकाबरीन से अपना ताल्लुक मजबूत रखने की तौफीक इनायत फरमाए। सामिन वकार नात शरीफ के लिए अब दावत दूंगा मोहतरम मकाम सरदार मोहम्मद साहब को वो आए, तशरीफ़ लाएँ और अपने मखसूस अंदाज में, वक्त की कमी की वजह से साए मुबारक का हुक्म है कि सिर्फ 5 मिनट में अपनी हाजिरी लगाएं। सामिन वकार इस प्रोग्राम में जोश व वलवले को बढ़ाने के लिए नारों का जवाब दे, नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत। साहिबान मुबारकान, साहिबान मुबारकान, औलिया किराम, जबस्त डेर उर्दू मुआवरीदा मड़ा नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। यो खबर कुम नूर नाथ शरीफ जकद नाथ शरीफ हुकुम मुशरो और बेद साहिब मुबारक जमंग द ठूल द सरताज मशर से मुबारक तशरीफ फरमा दराते और फरमाइश राखो और कम तकरीर माँ पजड़ की निवले आगा अल्लामा व क़ुद्वतुल फ़हामा हजरत मौलाना व औलाना नूरुल हक़ क़ादरी से आगा पढ़े ख़ानदास की वजह के लिए खुशबू दर हम्मा व रोज़ी रसीद अज दस्त महबूबी बदस्तम बदो गुफ्तम के मुश्किया आबिरी कि अज़बुई दिलावेज़े तो मस्तम बगुफ्ता मन गिली ना चीज़ बूदम वलेकिन मुद्दत बागुल नशिस्तम। यो पीर सेब था, यो आलिम रागे, आलिम और आगवियम सेब कबूल वियम से खुलाड़े कुर्बान मगवियम कबूल वियम की आगा पीर सेब था, यो आलिम रागे वर्ते वेली चीज़मा यो शेर के सौदा खबर हो पोई गई क्या ना वही कम शेर के सौदा था वो यक जमाना सुहबते बाउलिया बेहतर
बेहतर सद साल त्वाअत बेरिया। एक जमाना इन लगा नास्तद वली सरा दाद सल काल इबादत न बेहतर दा खुद न मनम او आगा त्वाअत बेरिया चिकम द आसमानुनु द फरिश्तों इबादत दे आगा कबूल शवे इबादत दे सुन्नत यौ पीर शेफ सरद यवी जमाने लगा नास्ता दादा औलियाओ द लगे नास्ती दादा सल काल इबादत न बेहतर दा दादा न मन पीर शेफ उर्तेले नहीं मनी वेले ना वेले मुलासिब जख्पल कार कवा सिफाजा बवल मकवा वही न दाबा माता ददी जवाब राके वेले ख जवाब दरकम वेले आओ माशाअल्लाह ये न कुर्बान द शेबानो ददी सखावत नशम वो अमीन कना वागा उर्ता वेले चिदा न मनी वेले ना उर्ते वेले वावरा शैतान सो काले इबादत करे हो तासु सवै सो काले करे हो वही चार नस्काला के ना मर शैतान शपक जरा कालम रागले दे बाज़ मुफस्सिरीन यौला कालम वेले बाज़ अतियासर काले वेले जब्बन पे इत्तिफाक पदी यौला कालू को नो आगवर तवेली कि शैतान आगा द खुदे द वली द खुदे द दोस्त आदम अलैहिस्सलाम ने द यवी सिजदी न इनकारू का अल्लाह ताला तूल उम्र लानती का औ कागा ये वो सिजदे लगा बोले अल्लाह बद फरिश्तों उस्ताद करे हुए नु एक जमाना सुहबती बा औलिया बेहतर अज 1,00,000 साल त्वाअत बेरिया द औलिया सर लगा नास्ता दादा 1,00,000 करोड़ बेहतर दा ममीनम सुभान अल्लाह वनवेले दलता साहिब आलम से वेले ची हक फरीद और बसे या फरीद अल्तना आवाज़ की हक करीम या करीम नुमावेल दाम ठीक दा ज़का चे बाबा फरीद से कुडीर लोया हस्ती वा कुडीर लोई शान वाला हो अडीर लोई अजीम हस्ती वा खुजमन हजरत ख्वाजगान सुल्तानुल औलिया ख्वाजा पीर रहमत करीम रहमतुल्लाह ताला अलैह कदागा आवाज़ की कि हक करीम या करीम नुदा शिशे दे दा फना फि शेख मकाम दे वो है दाना रहे दोजन वो है टोल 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 अल्लाह सुचता उनसरे हुए हक फरीद या फरीद बसर चुशम हक शेख गुल से मुबारक हक बसर चुशम और हक करीम या करीम बसर शुभ बसर चुशम मुंग तकबुल दे खजब वो सख्पन ना तराशम चिकम जमंग हजरत देर मुहतरम मुकर्रम और द अजीम अस्तानी द इमामुल औलिया शेखुल मशाइख हजरत शेख गुल से मुबारक रहमतुल्लाह अलैह फरजंद अकबर और सज्जाद नशीन हाफिज अब्दुल मालिक से मुबारक माता दागे इजाजत राको दागे फरमाइश राको तो हुजूर मुबारक पशान के दे लाला त्यारा राणा सबारा गे लाला त्यारा राणा सबारा गे दुनिया तपाक रसूलुल्लाह रागे सोचत रसूलुल्लाह अलैहि सलाम शुकान ला सुजद गई संगम चिल्ला सुचत के दासी में पूछत आवाज हुई लाला त्यारा राणा सबारा गे लाला त्यारा राणा सबारा गे दुनिया तप उचत आवाज सर ए दू में दुनू दुनिया उड़ान शुला
رسولا یا بلال پاسستا اقاراغے بلال پاسستا اقاراغے دنیا تپا حضرت بلال صاحب چې وفات کی دنو ډیر خوشاله او خندلې بیبي ورته وی ولی خوشاله دا خو ذوالقدن ټیم دی وی و بیبي په دې خوشاله ما اوس مې وفات کېږم او د جانان دیدن بکوما لکه حاجي محمد امین صاحب وی د محبوب دیدن د پارا ز محشر ته خوشحالیږم چې محبوب پکې لیدی شي دا محشر اختر زما دی یا لاړه تیاره بلال سے وفات شو قبر کې خدا کیسګه کې خدا جی قبر کې او ګوتې ورته خدا له محبوب ورته مخامخ کنه مونږ ټول ته به مخامخ کې ان شاء الله کله چا ور سره مینې نو وی چې موږ سره به مخامخ کوي د چا چې ور سره مینې هغه आवाज کوي او کله چا ور سره مینې هغه چپ پاتې کیږي وای موږ سره مخ کوي کنه ان شاء الله نو بلال سے راوچت کړ یا بلال پاسستا اقاراغے دنیا تا پاک رسول اللہ راغے لالا تیارا رالا پدی نے نکی گی پمینا وائی لالا تیارا رالا نشتا مینا در کے نشتا مینا در نو اغا باران یوڑا لالا تیارا رالا دعمینی بی بی قسمتو بلل دعمینی بی بی قسمتو بلل کلا گل چپ کور دا عبداللہ راغے گل چپ کور دا عبداللہ راغے دنیا تا پاک رسول اللہ راغے لالا تیارا شہبان مبارکان ماشاءاللہ دا تارو جبی گلان راغلا الحمدللہ پا اتفاق راغلا دیر خوشحالا شو لالا تیارا رانا سبا راغے دنیا شیطان خاوری دی امبار شپ سرا شیطان خاوری دی امبار شپ سرا اچھی ٹائم بعد بھی اوڑا خواہ صدی راوڑی ماتا پتا ہونے لگی دا غبا ہوا یوڑا نو اچھی ٹائی چی تارا اوڑا ہوا یوڑا ولی دا حضور نات ور پسی دے او پویشو آخری دیکھو آگو رہے سبحان اللہ ہوئی جی بیام ہوئے سبحان اللہ پوچھت آواز ہوئے سبحان اللہ دی فقیر دا خاطر ہوئے سبحان اللہ واو رئی شیطان دیر حضور علیہ السلام چراغ خدای خوشحالو فرشتی خوشحالوی انبیاء خیاس فیاتل خوشحالو اسمارونا عرص خوشحالو خفصو کو وامنوری دا وستاسو کلو کی چی میلاد شریفی طول خوشحالی او خفاپا کی سوکی سوک نسخل شیطان آدی من الجنت والناس کنا جنیم خفائی او انسیم خفائی شیطان خاوری دی امبار شپ سر شیطان خاوری دی امبار شپ سر او زمکین مصطفیٰ راغے او زمکین مصطفیٰ راغے دنیا تب عزیزان و آخری خبرہ
پیر سے مبارک منگتا یو ډیر خپل هستی پرېښې ده څه شو چې د هغه د سید حسین صاحب مبارک په مخ کې به موږ د حضرت ډاک بابا جان مخ ګورو د چا اتفاق شته که خلیفه خلافتونه والای که د هغې نه ورته خلافتونه ملاوي خو چې بابا جان څوک په خپل ځای خلیفه کړی ټول خلافتونه وروسته کوي او د ده خلافت ته بس نه بسته ودرېږي ځکه دا د هغه حکم دی او د هغې د حکم باندې ختل دا تبعی ده دنیا و آخرت به تباهی الحمدلله نن سبا چې په دارالعلوم کریمیه کې په دې استانه کریمیه کې کومه قرباني روانه ده کوم کمالات روان دي د مدرسو په شکل کې آئے العلم بلا عمل عقیم والعمل بلا علم سقیم وکلاهما طریق مستقیم هغه د کلاهما طریق مستقیم لار روانه ده په استقامت سره الله دې سید حسین صاحب مبارک ته ډېر عمر ورکړي او انشاءالله نور به هم دا اوچتېږي نور به هم اوچتېږي او نور به هم اوچتېږي واخر دعوانا जज़ाक अल्लाह माशाअल्लाह दे दौरान के प्रोग्राम ते तशरीफ आवरी उकड़ला पीर तरीक़त रहबे शरीयत मंबा फयूद वल बरक़ात इज़्ज़त माब आली जनाब हाफिज़ मोहम्मद साहिब मुबारक ज़ेब सज्जादा आस्ताना आलिया कादरिया बाखंडे शरीफ व पीर तरीक़त रहबे शरीयत मंबा फयूद वल बरक़ात मोहतरम पीर सैयद कमाल शाह बाचा साहब आस्ताना आलिया नक्शबंदिया तारुजब शरीफ अगी तो हम प्रोग्राम के हर काले हुए माँ कदरदानो नाथवाने सिलसिला जारी और सारी हुई उस दरख्वास्त को माँ मोहतरम कारी उबैदुर रहमान साहब और हमादुर रहमान साहब था चिराशी और मुख्तसर वक्त के अखबल हाजिरी लगी द वक्त द कमे द वजह नख्वास्त चटेर मुख्तसर वक्त वाखली नूर रुनू ता उलमाए किराम होता अगी तो हम बिया मौका मिलो दुरूद पाक शौक व मोहब्बत सर अल्लाह में खुशाल का अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व आलिहि व इतरतिहि बिअदद कुल्लि मालूम लक सलातन व सलामन अलैका सय्यिदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका सय्यिदी या नूर अल्लाह यचिद इश्क परन ज़ख्त विसूख पखपला यचिद इश्क परन ज़ख्त विसूख पखपला हगफवी वी गिलन कवी लबला नो आशिकी द सादिकानु खल्कु कार दिनो मिलावी गीता तोहफा दलम यजला यद गुल कदर दबोरा बुलबुल सरवीनो गुंगटान विना खबरा तल तरतला यद बिलाल साहिब दमिनी न कुर्बान शमनो पसरोश गुई नारा अहद वहला यटूल गाहुनई कुर्बान करला प मोहब्बत किनो यजान खबर कद अवेस ददी अमला या पाक अल्लाह दी दहरमा शरीफ खादिम कनो दगा सवाल कवा हिदायत शासाइल वाए ला इलाहा इल्लल्लाह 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 ला इलाहा इल्लल्लाह
मखदी जाली दो जांगू की जंगी दी स्पिन मखदी जाली दो रो रो चिलो ये दे रहमत रावरे दो रो रो चिलो ये दे रहमत रावरे दो ए जांगू की जंगी दी स्पिन मखदी जाले दो जांगू की जंगी दी स्पिन मखदी जाले दो रो रो चिलो ये दे रहमत रावरे दो। इको कम आगे होते ये इको थोड़ा कम करे भाईजान। मक्का उम्मुल कुरा की दलवी रहमत बारान शुटुल आए सुभान अल्लाह वे पकूर दा अब्दुल्ला की दस्तूरु चरागान शो पकूर दा अब्दुल्ला के दस्तूरु चरागान शो हुरानी खंदी दी हुरानी खंदी दी शैतान बजाली दो हुरानी खंदी दी शैतान बजाली दो रो रो चिलो ये दे रहमत रावरे दो रो रो चिलो ये दे रहमत रावरी दो यौबल लजीर वरकू जंगल क्यों बूटो परले अल्लाह जरगुन को पशाड़ू नो बोटो परले अल्लाह जरगुन को पशाड़ू नो गठो पसमा कदामा की पसमा कदामा की अल्लाह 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 चिरो ये दे रहमत रावरी दो वे रो रो चिलो ये दे रहमत रावरी दो रहमत दा अल्लाह रागी जोले दा आमिनी तटुलु आए सुभान अल्लाह वैनी का पगी की बागिस निजदी कुड़ू सिनेता नीका पगी की वागिस निजदी कुड़ू सिनेता उसरा शहाली में उसरा शहाली में अल्लाह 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 जिलो ये दे रहमत रावरी दो वे रो रो चिलो ये दे रहमत रावरी दो सांगू की संगी दी बिन मखदी जाली दो रो रो जिलो ये दे रहमत रावरी दो रो रो चिलो ये दे रहमत रावरी दो बीबी हलीमी बूतलो जानान तरख पलकोरा हर सिज भी स्यार शू रहमत बरकत गोरा गली बडीरी दी गली बडीरी दी यौ सीजन कामी दो रो रो चिलो ये दे रहमत रावरे दो रो रो चिलो ये दे रहमत रावरे दो रो रो चिलुई दे रहमत रावरे दो। जज़ाकल्लाह तबारकल्लाह कदरदानो ज़मुंग साहिबान मुबारकान तो दा सादत हासिल दे कि कौमी असम्बली के अल्हम्दुलिल्लाह तिलावत कुरान पाक नरूसो दा कई करीम अलैहिस्सलाम मुबारक नाथवानी की उस पर सेनेट के हम दा कानून पास शो चे इजलास नमक के तिलावत कुरान पाक नरूसो नाथवानी दा कई करीम अलैहिस्सलाम मुबारक बकी की नून हक कादरी साहिब मुबारक दागा बिल पेश को अल्हम्दुलिल्लाह दा बिल पास शो और पसुबाई असम्बली KPK के अल्लामा अदनान कादरी दामद बरकातुल आलिया दा बिल पेश को
कि दलते की हम तिलावत कुरान पाक न रुस्त नात खानी कीगी अल्हम्दुलिल्लाह आगा बिल हम पास हो दादा अहले सुन्नत दा तरीका दा खुदा का जिक्र करे और जिक्र मुस्तफ़ा ना करे, हमारे मुंह में हो ऐसी जुबान खुदा ना करे। अल्हम्दुलिल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह दा अल्लाह जल्ल शानु जिक्र दे और पसे मोहम्मद रसूलुल्लाह दा आका करीम अलैहिस्सलाम जिक्र दे। नो कदरदानो उस ख्वास को मैं अब मैं दावत दे रहा हूँ कौमी असम्बली के ऑफिशियल नाथवान मोहतरम जवाद अहमद करीमी साहब को कि वो आए और हुजूर बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर रहमतुल्लाहि ताला अलैह की मनक़बत उर्दू जबान में पेश करें। सामिन दीवकार योसू नारू जवाब रहा के नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, साहिबान मुबारकान द बाबा फरीद साहब नारे और जवाब रहा के अल्लाह मोहम्मद चार यार हाजी ख्वाजा कुतुब फरीद हक फरीद या फरीद हक फरीद या फरीद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। अब तमामी हजरात को उर्स की तकरीबात में आने वाले तमामी हजरात को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हुक्म हुआ है हुजूर बाबा फरीदुद्दीन मसूरी गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह में हदिया मनक़िबत शरीफ पेश करने का। तमामी हजरात मोहब्बत से एक दफ़ा बआवाज़ बुलंद दरूद शरीफ पढ़ लीजिए। सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। मोहब्बत से पढ़ लीजिए सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। अदब ये है कि जहां उनका नाम आ जाए, अदब ये है कि जहां उनका नाम आ जाए तो वही ज़बां पे दुरूदो सलाम आ जाए। कह दे सुभान अल्लाह। वही ज़बां पे दुरूदो सलाम आ जाए तो मिलकर पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैहि या हबीब अल्लाह। बाबा गंजे शकर हो करम की नजर, बाबा गंजे शकर हो करम की नजर, दर पे हाजिर है अदना गुलाम आपका। बाबा गंजे शकर हो करम की नजर, बाबा गंजे शकर हो करम की नजर, दर पे हाजिर है अदना गुलाम आपका। सदक़े कुतुब दी कुछ अता कीजिए, सदक़े कुतुब दी कुछ अता कीजिए, सारी दुनिया में रोशन है नाम आपका। बाबा गंजे शकर हो करम की नजर,
बाबा गंजे शकर हो करम की न। आप भी कह दें बाबा गंजे शकर हो करम की नजर, बाबा गंजे शकर हो करम की नजर। दर पे हाजिर है अदना गुलाम आपका, चिश्तिया सिलसिला यूं ही बढ़ता गया, चिश्तिया सिलसिला यूं ही बढ़ता गया। जिसने जो मांगा बाबा वो तुमने दिया, जिसने जो बाबा मांगा वो तुमने दिया। चिश्तिया सिलसिला यूं ही बढ़ता गया, चिश्तिया सिलसिला यूं ही बढ़ता गया। जिसने जो मांगा बाबा वो तुमने दिया। साबरे पाक को तुमने कलियर दिया, साबरे पाक को तुमने कलियर दिया। और दहली में देखा निजाम आपका, साबरे पाक को तुमने कलियर दिया, साबरे पाक को तुमने कलियर दिया। और दहली में देखा निजाम आपका, बाबा गंजे शकर हो करम की नजर, बाबा गंजे शकर हो करम की नजर। सर पे हाजिर है अदना गुलाम आपका, मर्तबा आपका क्या करूं मैं बयां, मर्तबा आपका क्या करूं मैं बयां। आप बाबा हुए सुहदुल अंबिया, आप बाबा हुए सुहदुल अंबिया। मर्तबा आपका क्या करूं मैं बयां, आप बाबा हुए सुहदुल अंबिया। इस नियाज़ी को बाबा निभा लीजिए, इस नियाज़ी को बाबा निभा लीजिए। इस करीमी को बाबा निभा लीजिए, इस करीमी को बाबा निभा लीजिए। ये करीमी है अदना गुलाम आपका, चिश्तिया सिलसिला यूं ही बढ़ता गया, चिश्तिया सिलसिला यूं ही बढ़ता गया, चिश्तिया सिलसिला यूं ही बढ़ता गया। जिसने जो मांगा बाबा वो तुमने दिया, जिसने जो मांगा बाबा वो तुमने दिया। चिश्तिया सिलसिला यूं ही बढ़ता गया, चिश्तिया सिलसिला यूं ही बढ़ता गया। जिसने जो मांगा बाबा वो तुमने दिया, जिसने जो मांगा बाबा वो तुमने दिया। साबरे पाक को तुमने कलियर दिया, साबरे पाक को तुमने कलियर दिया। और दहली में देखा निजाम आपका, बाबा गंजे शकर हो करम की नजर। आखिरी दफा सब कह दे, बाबा गंजे शकर हो करम की नजर, बाबा गंजे शकर हो करम की नजर। दर पे हाजिर है अदना गुलाम आपका। अल्लाह मोहम्मद शार यार हाजी ख्वाजा कुतुब फरीद हक फरीद या फरीद, हक फरीद या फरीद, हक फरीद या फरीद, हक करीम या करीम, हक करीम या करीम, हक करीम या करीम। गिरदाबे
बला उफ्ताद किश्ती ज़ईफ़ा ने शिकस्ता रात पुश्ती बहक के ख्वाजाए उस्मान हारून मदद कुन या मुईनुद्दीन चिश्ती मदद कुन या करीम चिश्ती। जज़ाकल्लाह माशाअल्लाह कदरदान बखल खुल ज़ैन बाने के ने प्रोग्राम ख़िताम तरफ त रवान दे उस नात शरीफ दपारा दावत वरकोमा मोहतरम फैज़ान जुनेदी से तच अगर राशि और दाकई करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक मदह सराई पखुल मखसूस अंदाज की होगी। सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह मिना मोहब्बत सरवाए सल्लल्लाहु अलैहि रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह पे इखलास सरवाए सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह नुब्ज़ मकवर तयादुमा पास असमान के वर तयादुमा पज़ मकवर तयादुम पास असमान के वर तयादुमा छिनाड़ो ला मकान टा ला मकान के वर तयादुमा वरणाश्वरा ख्वरश्वा उच्चत दिगिजाज नहीं वरणा श्वरा ख्वरश्वा यरो कड पसर ले द तौहीद बलडी वशवा तौहीद बला दिवशवा नो नामा ये चिद खुदे नामे सरशवा कलिमशवा नाम ये चिद खुदे नामे सरशवा कलिमशवा जन्नत ये पे इनाम शुचाची मिनवर सरशवा कच्चा बस्तर गुकी नशद सिकंदर प्रतदा कच्चा बस्तर गुकी नशद सिकंदर प्रतदा जमा पसर बांध मंगल द कलंदर प्रतदा
مخرا خور کړې نوش براشي یا رسول الله چې نقابا د مخلر کړې سحر شي خبر دی یا رسول اللہ نابینا ستاد خائستہ نس خبر دی یا رسول اللہ دا بہل پتہ لگی چے محشر شی صلی اللہ علیہ یا رسول وسلم علیہ یا حبیب اللہ یڈر حسنا زمونگ دل بردے خلق واوری فنبیانو کی افسر دے خلق واوری نو خود عظیم دے خود خربی الاعلا دے پس لخود پٹول برد خلق واورے عاشق پر پاک اکبر دے خلق واورے نو دا آدم نتر عیسیٰ علیہ السلام دا آدم نتر عیسیٰ علیہ السلام دے ٹھول معتبر دے خلق واورے این منتہا خو انتہا دا جبرائیل ملتہا اللہ ہو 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 خدای مو بخټول په خپلو خپلو ځایونو باندې کښېنئ این منتہا خو انتہا د جبرائیل وا دینهم خطل برد خلق واورے نو پیو امری سپگمئی در ترا درمی پیو امری سپگمئی در ترا درمی دمرے گٹک اثر دے خلق واورے اینو دمر کرا پلاس کی کاڑ شگویا دمر کرا پلاس کی کاڑی شگویا چھپا حق پیغمبر دے خلق واورے نظرا یہ
तलबगार द शफाअत यमा नजर ये तलबगार द शफाअत यमा इख्तियार मनदा पलोए महशर दे खल्को वावरे साहिबानो मुबारक पे इजाज़त बांधे द खत्म नबूवत यो नज़म वायमा फटोल बारा सर पमीना प मोहब्बत बांधे द्वारा लासुनो उचता हुए ख़ुशम द करें इंशाअल्लाह अवल दे यो सोनारो जवाब राके ताजदारे खत्म नबूवत ताजदारे खत्म नबूवत पमीना प मोहब्बत और द्वारा लासुना बारा सर उचता हुए यो पमीना मोहब्बत बांधे बेवाए नोला सुचत कृप मैदार छिखदियनी नमनमा ला सुचत कृप मैदार छिखदियनी नमनम मोहम्मद नबी नबादबल नबी नमनम मोहम्मद नबी नबादबल नबी नमनम पमीना मोहब्बत बांधे वाए द्वारा सुनो जत के मोहम्मद नबी नबादबल नबी नमनम मोहम्मद नबी नबादबल नबी नमनम हगसो दिला सुचत कृपा मैदान बांधे छिमयन विपनामोस दखपल जानान बांधे हगसोक दिलास उच्चत कृपा मैदान बांधे छिमयन विपनामोस दखपल जानान बांधे छिमयन विपनामोस दखपल जानान बांधे और सोख शिवाय चे हुजूरा बेहुरमती नमनम मोहम्मद नबी नबादबल नबी नमनम ला सुचत कृप मैदार छिखदियनी नमनम मोहम्मद नबी नबादबल नबी नमनम मोहम्मद नबी नबादबल नबी नमनम चे अगयार मुकविलो बेप जानान बांधे नुदासी जुवन न दे पकार पदी जहान बांधे चे अगयार मुकविलो बेप जानान बांधे दासी जुवन न दे पकार पदी जहान बांधे नारे तकबीर नारे रिसालत नारे रिसालत ताजदारे खत्म नबूवत ताजदारे खत्म नबूवत साहिबान मुबारकान आस्ताना आलिया कादरिया मानती शरीफ आस्ताना आलिया कादरिया लंडकोतल शरीफ आस्ताना आलिया कादरिया डाग इस्माइल खेल शरीफ ताजदारे खत्म नबूवत हो अल्लाह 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 हो जल्ल जलालुहु जिंदाबाद नुचे अगयार मुकविलो बेप जानान बांधे दास जुन दे पकार पदी जहान बांधे नो दास जुन दे पकार
कल नबी नमा नमा प्रोग्राम पर इख्तिताम के ज़ख्वास को माँ ज़मुंग द प्रोग्रामुन खुला ज़मुंग द मजालिस रौनक जीनत मजालिस रौनकुल मजालिस सदर मजलिस बक़ियतुस सलब मंबउल फ़यूज़ वल बरक़ात पीर तरीक़त रहबर शरीयत हज़रत पीर शमसुल अमीन साहिब मुबारक ज़ेब सज्जादा आस्ताना आलिया क़ादरिया मानकी शरीफ अगी मुबारक तख्वास कुम चे इख्तितामी दुआ कलिमात फरमाई तागी मुबारक पर इस्तकबाल के पखफल खुल ज़ईन मानदे उतरे के और दयोसो नारो जवाब नरा के नाराए तकबीर नाराए रिसालत साहिबान मुबारकान पीर साहिब तमान की शरीफ पीर साहिब तडाक इस्माइल खेल शरीफ पीर साहिब मुबारक दलंडी गोतल शरीफ साहिबान मुबारकान जज़ाकुमुल्लाह नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद वालिही वइतरतिही बिअदद कुल्ल मालूम लका पमीन सर दुरूद शरीफ वाई अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह वाजिबुल एहतराम उलमा किराम व मशाइख अज़ाम ज़मुंगा उस्तासो द ठोलो द सरूर ताज द लंडकोतल द आस्ताने सजादा नशीन जनाब हाफिज़ अब्दुल मालिक साहब और दे आस्ताने रूह रवां द डाक बाबा जान रहमतुल्लाह अलैह दे आस्ताने सजादा नशीन जनाब सैयद हुसैन साहब और ज़मा मखतनास्तो मुशरानो कुशरानो आमजोलो दल्लरे और द निज़दे न रागलो मिलमनो अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह ज़मा खुदा ख्याल चिगिने द नूर का लगनते बा द सहारा दो रकातो ताजद वक्त मिलावशी बिया द सहार मुस्का व रवानी गुबा ज़मा ख्याल है सैयद हुसैन साहब वक्ती तासो बारान वाली नु पतासो बांधे रहम रालू नु मामला रागुंडा काखा खबर आदाज़े का शेद लरे लरे बिलमानी दी बुकी और कारम तासो दे माजिगर न तकरीबन शुरू करे दे डेर पमीने सर रागली पे इखलास सर रागली अल्लाह पाक दे तासो दारातल पखपल आज़वीम दरबार के कबूल मंजूर की ज़मारू संग चितासो टोलो ता मालूम दा उस्तासो रातलल दे मकसद द पारा दी छि दा ज़मुंगा द डाक बाबा जान साहब रहमतुल्लाह अलैह ज़मुना द जुदाई तकरीबन 15 काल पूरा शो नो पज़ाहिर सूरत खो आगी ज़मुन सर निश्ता खो ज़मुंगा दा अक़ीदा दा चे इंशाअल्लाह दा आगी फयूज़ात व बरक़ात दा आगी दुआगानी ज़मुंगा उस्तासो सर शामिल भी ज़मारू दे और शरीफ सरे पे वस्त अवलिया कॉन्फ्रेंस नुम दे तो वर्कड़ा शवे दे अवलियाओं दे बुजुर्गानों
هغه معمولات د هغې هغه زندګي د هغې هغه ناسته د هغې هغه پاسته بلکې ځکه خبره راغونډوم او په مختصرو الفاظو کې درته ووایم نو په تاسو کې اکثرو خلکو ډاک بابا جان رحمت الله علیه لیدلی و د هغې هغه ناسته د هغې هغه پاسته د هغې هغه ذکر فکر د هغې هغه اخلاق د هغې ستاسو سره مینه او محبت دا د اولیا کانفرنس نچوړ دی دغه خواله دغه کوشش وکړئ چې دغه زندگی په دې طریقې سره تاسو خپله کوئ ځکه چې دغه زندگی د حضور نبی کریم علیه الصلاة والسلام مبارک پر نقش قدم باندې یقینا چې هغې تګ کړی او دا ټول بزرګان په هغه تګ باندې الله تبارک وتعالی د مقام د رسول دي چې پس د وفات نه د هغې په مزاراتو باندې تاسو وګورئ د دې ځنه خلک روان شي وایي د پیر بابا رحمت الله علیه مزار ته ځما د سواد صاحب رحمت الله علیه مزار ته ځما پاک پتن شریف ته ځما او شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه مزار ته بغداد شریف ته ځما دا هغه مینه هغه محبت چې کوم هغې د الله تبارک وتعالی سره کړی دی الله تبارک وتعالی تر قیامته پورې به د هغې دا نوم دغسې ژوندی ساتي او زه او ته به د هغې مزاراتو ته ځو زمرونو یوه خبره کومه تاسو ټولو ته نن سبا حالات معلوم دي چې مونږ د ډېر کمزوري حالاتو سره مخامخ یو په مسلمانانو باندې خو د ډېرې زمانې نه راټیټه ده خو په نن وخت کې معامله ډېره خرابه شوه او حالات ډېر خراب شو تاسو وګورئ چې تیل کوم ځای ته ورسېده تیل د هر سیز چې کوم دی هغه مور ده چې تیل ګران شي هر سیز ورپسې ګرانېږي د مسلمانانو حالات تاسو وکته چې د نن نه څو میاشتې مخکې کم جنگ تیر شو کومه لړایي تیره شوه او د هغې نحوست او د هغې هغه سخاوالی چې هغه تر اوسه پورې را روان دی بیا به د دې هم تاسو خبر یئ چې تر نن ورځې پورې چې کوم دی نو اسرائیل ظالم فلسطین خو یې زیر و زبر کو او په لبنان باندې چې کوم دی حملې شروع کړي دي سره د دې چې امریکا ورته وایي چې بس که خو نه بس کېږي اندروني خو دا ظالمان ټول ملاو دي نو تاسو ته دا درخواست دی چې ګورئ په دې وطن کې زموږ سره د افغانستان خلکو تقریبا 50 کاله تیر کا او نن چې هغوی په کوم طریقه باندې روان دي د هغوی حالات هم تاسو وکته نو د دې دومره لوی تمهید تړلو نه مې غرض دا و چې په خصوصیت سره دا دعا کوئ چې خدایه زموږ په دې ملک امن راولي او خدا نخواسته که امن رانلو او دا معاملې شروع وي د افغانستان خلک خو تا ته راله زمونږ چته ګوره د تلو ځای هم نشته یاد وساتئ ښه زمونږ د تلو ځای نشته نو مهرباني کوئ په خپلو دعاګانو کې د خپل وطن لپاره دعا کوئ او وسرې دا دعا کوئ چې خدایه کم خلک چې په موږ حکمرانان دي د هغوی سوچ د هغوی فکر دې طرف ته کې چې په دې ملک کې په صحیح معنو کې امن راولي نه دا چې کوڅه په کوڅه باندې تاسو وګورئ دواړه طرف ته موږ خلک چې کوم دی نو دل کېږو که د حکومت د طرفه یې نو هم دل کېږو که د حکومت د مخالفینو د طرفه یې نو هم دل کېږو نو په خصوصیت سره دعا کوئ چې خدایه زموږ په دې وطن کې امن راولي دا دماکې او دا مصیبتونه او دا تکلیفونه زموږ نه لرې کړي بل د دې مجلس نه تاسو دا یو پیغام یو صحیح خپلو بچو ته خپلو کورونو ته چې د دې ټولو مشکلاتو حل چې کوم دی نو هغه درود شریف دی په مینه سره درود شریف ووایئ اللهم صل علی سیدنا محمد وآله وعطرته بعدد کل معلوم لك کوشش دا کوئ چې په خپلو بچو په خپل اولاد باندې دا لازمه کوي چې بچا یو سلسل زله درود شریفه خامخا وایي زه د سوکانوم یا عمر صاحب رحمت الله علیه زیارت ته تللی وم د ډېر وخت خبره ده هغه مولانا صاحب اوس بیمار دی
حبیب الرحمن صاحب هغې لاندې کوز کړم یو ځای ته نو په هغې کې داسې یو ځای دی چې بس سړی پکې داسې په اللهمو باندې صرف نه ودرېږي او بالکل د سړي دا تصور جوړ شي چې زه چې کوم دی نو په قبر کې پروت یم نو هغه مولانا صاحب راته ووایي چې بیا عمر صاحب رحمت الله علیه به په دې ځای کې چې ماسخوتن ننوتو او تر تېرې شپې پورې به یو لږ ځل چې کوم دی نو درود شریف وي اوس به تاسو په دې فیسبوکونو کې اورئ چې یاره دا چې کوم دی نو بغیر د څه وقفې نه کوې نو په دومره وخت کې دومره ویلی کېږي په دومره وخت کې دومره ویلی کېږي بایي ستا په خولې کې او د میا عمر صاحب رحمت الله علیه په خولې کې فرق دی تاسو زما په خبره پوه شوئ ستا په خولې کې او د میا عمر صاحب رحمت الله علیه په خولې کې فرق دی ته به دا حسابونه کوې او ته یې نشي پوره کولی د اولیاو د بزرګانو ته الله تبارک وتعالی دا کمال ورکړی چې رحمان بابا فرمایي چې په یو قدم تر عرشه پورې رسي ما لیږلی د رفتار د درویشانو ستا د دې وخت راکټه او اپالو نمبر فلان او فلانه هغه چې کوم دی نو په ګنټو کې رسي او د بزرګانو قدم چې کوم دی نو هغه په یو قدم تر عرشه پورې رسي نو ته به اوس وایې چې دا العیاذ بالله دروغ دي نه دا رښتیا دي خو ستا هغه سترګې نشته ستا هغه سوچ نشته ستا هغه فکر نشته نو غرض مې دا و چې درود شریف په کثرت سره وایي او بله درته دا خبره وکړم چې خپلو کې محبت پیدا کوي د خپلو خفه کېږو به نه خو په هر کور کې په هر آستانې کې په هره مدرسې کې او په هر ځای کې چې کوم دی یو حسد دی یو بغض دی یوه کینه ده او هغې چې کوم دی نو مونږ تباه و برباد کړو هغه دې حال ته راورسولو چې په کورونو کې فسادونه په آستانو کې فسادونه په مدرسو کې فسادونه نو زما ورونو د یو بل سره محبت پیدا کوي او محبت به په دې باندې پیدا کېږي چې کله مونږ الله تبارک وتعالی په دین باندې منګولې ولګو واعتصموا بحبل الله جمیعا او د حضور سلام په نقش قدم باندې روان شو الله تبارک وتعالی به زموږ دنیا او آخرت خسته کړي زه خپلې خبرې خلاصوم د سید حسین صاحب د زړه د اخلاصه شکریا ادا کوم چې هغې د کله نه چې د ډاک بابا جان سفر کړی دی نو هر کال الحمدلله د هغې چې کوم معمولاتو هغه یې ټول راټینګ کړي دي او دا عرس چې د هغې د وفات نه پس شروع شو دا 5م کال دی ښه په لویه سطح باندې هغه چې کوم دی نو دا کوي الله پاک دې د هغې په عمر کې برکت واچوي او الله پاک دې د هغې د آستانه په هغې باندې آباد او شاده ولري دا څومره مشایخ چې راغلي علما راغلي د دې د ټولو سره ستاسو د زړه د اخلاص شکریا ادا کوم سبا تاسو کسان پرون راغلي یئ سبا دوه درې ورځې مخکې راغلي یئ خدمتونو ته به راغلي یئ او سبا نن راغلي یئ کورونه مو پرېښي بیا در باندې چې کوم دی نو باران هم رالو تکلیف هم درته ورسېدو انشاءالله چې الله تبارک وتعالی به درته اجر درکوي زه ستاسو د ټولو د زړه د اخلاص شکریا ادا کوم مزید ستاسو وخت نه اخلمه چونکې د ایصال ثواب مجلس دی یو ځل الحمد او درې ځله قل هو وایي چې بیا دعا اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين
درود شریف وایي په مینې سره اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بعدد كل معلوم لك. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وصحابه أجمعين. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. رب كريمة دا مونږ چې یو ځل الحمد او درې ځله قل هو اولستا په دې مجلس چې د کوم وخت نه شروع شوی څومره ذکر فکر وشو ناتخواني وشوه قال الله قال رسول صلی الله علیه وسلم وویلی شو دا خیرات دا صدقات دا ختمونه نوافل د دې مجلس لپاره چې شوي خدای دا ټول په خپل عظیم دربار کې قبول و منظور کړي او رب کریمه د دې چې کوم ثوابونه تا مقرر کړي ستا د رضا دپاره هدیتن تحفتن نبی کریم علیه الصلاة والسلام مبارک ته وړاندې کوو د هغې روح مبارک به زمونږ ډېر ډېر خوشحاله کړي. 1,000,000 کم زیات پیغمبران علیهم السلام ته وړاندې کوو د هغې روحونه مبارک به زمونږ ډېر ډېر خوشحاله کړي. د آدم علیه السلام نه تر دې وخته پورې څومره مؤمنان مسلمانان نارینه زنانه وفات شوي خدای د ټولو روحونو ته ثواب ورسولی کړي. په دې حاضر مجلس کې د چا مشران کشران یاران دوستان والدین وفات شوي ټول په خپل تصور کې راولئ خدایه د هغې ټولو روحونو ته ثواب ورسولی کړي. زموږ د څلورو وړو سلسلو صاحبانو ته ثوابونه ورسولی کړي. د څلورو وړو مذاهبو خاوندانو ته ثوابونه ورسولی کړي. الله العالمین په ډېر خصوصیت سره زموږ د ډاک بابا جان رحمت الله علیه روح مبارک ته ثواب ورسولی کړي. د هغې والد صاحب د هغې والده صاحبه د هغې ټول خاندان ته ثوابونه ورسولی کړي. اعلی مقامات درجات نصیب کړي. رب کریمه دا مجلس جوړ شوی په دې کې هر قسم تعاون مالی جانی چا کړی ته به هغې باندې عالم پروردګار عالمه د هغې بدلی ورته په دنیا او په آخرت کې ورکړي او دا صدقې دا خیراتونه دا په خپل دربار کې قبول و منظور کړي. رب کریمه دې مجلس ته چې څومره خلک راغلي څومره قدمونه یې اخیستي هر قدم ورته په تله د نیکۍ کې واچولی کړي. پروردګار عالمه دا مجلس چا را جوړ کړی دی د دې دپاره خلک راغوښتي دي محنت یې کړی صفایي کړې ده پخلی شوی دی چا پکې ډیوټي به کړي چا به پکې چې کوم دی د دې ځای څوکیداري کړي. الله العالمین چې هر قسم محنت پکې چا کړی د خپل رضا وګرځولی کړي او په مال حال کې برکتونه واچولی کړي. پروردګار عالمه ګناهګار یو سیاکار یو ګناهونه به رانه شوي بار بار به رانه شوي. رب کریمه زموږ کمزوري دا ده چې ګناه به رانه کېږي ستا شان دا ده چې معافي به راته کې خدایه زموږ په ګناهونو د عفو کلم راکاږي او رب کریمه زموږ نه داسې راضي شي چې بیا ناراضه مه شي. الله العالمین د ګرانۍ دور دی د تکلیفونو دور دی د مشکلاتو دور دی. پروردګار عالمه زموږ ټول مشکلات آسان کړي. الله العالمین ټول نیمګړی مو د خپل غیبي خزانونو پوره کړي. الله العالمین زموږ په حال باندې رحم وکړي. رب کریم زمون رضا شي. خدای که څوک قرضداري دي قرضونه نه خلاص کړي. که د چا اولاد نشته نیکمله صالحه اولاد ورته ورکړي. مبارک مجلس ته لوی اولیاء بزرگان نیکان صالحین پکې ناستي دعا وکړي چې الله پاک زمونږ د سید حسین صاحب جولۍ ډکه کړي الله ورته نیکمله صالحه فرزندان ورکړي. د دې استانې د مخکې چلېدو دپاره الله پاک په عمر کې برکت واچوي او څومره مشایخ چې راغلي الله دې د ټولو په عمرونو کې برکت واچوي. زموږ څومره استانې څومره مشایخ څومره مریدان څومره مدرسې څومره اساتذه څومره طالبان خدای د ټولو حفاظت وفرمایي. رب کریم ته زمون رضا شي. زمون په دې وطن کې امن راولي. دا دماکې دا مصیبتونه دا تکلیفونه زمون لري کې خدای د مسلمانانو دا ډوبه بیړۍ یو ځل بیا راوچته کا. د مسلمانانو بول بالا کې د مسلمانانو په حال باندې رحم وکړي. رب کریم کم خلک چې د مسلمانانو بې ګناه وینې تویوي که په دې وطن کې دي که د وطن نه بار دي خدای تباه و بربادي کړي. خدای د خپل قهر په څپېړه یې والی کړي. رب کریم د مسلمانانو
په حال باندې رحم وکړي. رب کریمه مونږ د داسې بادشاهانو نه نجات غواړو چې د امریکې یو ظالم راځي او هغوی ته چې کوم دی نو خپلې تورسرې ګډوي او خپلې تورسر ویښته ورته را بربنډوي. بله ورځ مې خبرونه اورېدل د امریکې دغه پلیت د چین ته تللی دی او د چین باچا ورته استقبال کوي. بېشکه ښځې مو درولي دي، سړی مو درولي دي، خو دا عمل یې ونه کړو چې کوم زمونږ د دوبۍ مسلمانانو کو د مسلمانانو ویښته چې هغه عورت دی هغه یې د ټرمپ دپاره ورته وړه کولو او هغه هم د شهر بچی و چې واپس راړو وایي دوی ما په دې باندې دوکه کوي. ما د سرو زرو محلونه هم لیدلي او ما د سنگ مرمرو ځایونه هم لیدلي او ښه بېعزتي یې دي وکړه او ورته ویې چې د لویو د سماتي ځای مې که سټی نو سټه او په دې باندې بیا نه پوهېږي بیا هم د هغې پسې روان دي. خدایه دغه خلکو ته هدایت وکړي. رب کریمه د دې کعبه خپلې کعبې ته برابر کړي او د دې سوچ هغه طرف ته کړي او که دغه سوچ نه نو خدایه خوار و ذلیلې کړي. خدایه په خپل قهر گرفتار کړي. رب کریمه د مسلمانانو لوی دشمن امریکا او اسرائیل تباه و برباد کړي. ورته طعام شریف هم خوړلی د مینې امین پې وایي په دې کې دومره ثواب دی چې لوی ثواب پکې ملاویږي ځکه چې مسلمانان چې چېرته دړې وړې شو تباه شو امریکا او اسرائیل پکې شامل دی. په خپلو بددعاو کې امریکا او اسرائیل ته خصوصي بددعاګانې کوي چې خدایه تباه و بربادې کړي، د خپل قهر په څپېړه یې والی کړي. خدای مسلمانانو ته نجات ورکړي. رب کریمه زمونږ یو وطن یې پرې نه خو افغانستان راته دړې وړې کو، عراق یې راته دړې وړې کو، فلسطین یې راته دړې وړې کو، اوس د لبنان نمبر دی بیا ورپسې د پاکستان نمبر دی. رب کریمه ته د مسلمانانو امداد وفرمایي. هغه وسلې هغه بحري جهازونه چې هغه پې فخر کوي ربه بادشاه د کن فیکونې ربه تباه و بربادې کړي ورته. خدای هم په دې باندې وروچلولی کړي. مسلمانانو ته نجات ورکړي. د مسلمانانو اتفاق و اتحاد نصیب کړي. د مسلمانانو بول بالا کړي. د مسلمانانو په حال باندې رحم وکړي. رب کریمه د زنکدن سختۍ رواني راته اسانې کړي. د قبر تورې تیارې راته په رڼاګانو کې بدلې کړي. د حضور سلام شفاعت زموږ د ټولو نصیب کړي. رب زموږ په حال باندې رحم وکړي. او رب کریمه چې چا حجونه عمرې نه دي کړي دا سفر زموږ د ټولو بار بار نصیب کړي، بار بار نصیب کړي. خدای د ډاک بابا جان درجات بلند کړي. دا استانه په خپل ذکر فکر سره د ټولو استانو شاد او آباد ولري. او رب کریم دا څومره خلک چې راغلي په زړه کې څه مقاصد راوړي خدای ته پې عالم یې. خپلو کورونو ته د رسېدو نه مخکې خپل حاجتونه پوره کړي. الله العالمونه مقاصد حاصل کړي او په خیر سره خپل کورونو ته ورسولی کړي. او رب کریم د دې نیمګړې دنیا نه چې کله ځو مهرباني را سره وکړه د خپل محبوب په خاطر سره دا مبارکه کلمه راته په ژبه باندې جاري و ساري وګرځوه چې لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم.